أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن إبراهيم بشك حضرت إبراهيم عليه السلام كان أمة ود يو أمت پشاند أمت یا ود امام مقتدا پیشوا قانتا للہ او دے فرمان برداری کون کے خاص دا اللہ دا پارا یا عاجزی کون کے خاص اللہ تا حنیفا او دے مائلہ دا ہر طرف نہ حق طرف تا یا او دے دیر مخلصا ولم يك من المشركين او نو دا ابراہیم علیہ السلام دا مشرکاننا شاکرا لانعمه او دے شکر کون کے قدردانا دا نعمتنو دا رب خپل اجتباہو غرکڑیو دلر اللہ تعالی وحداہو او ہدایت کڑیو دتا الى صراط مستقیم دلار نیغی یعنی نیغی لاری طرفتا وآتیناہ فی الدنیا حسنتا او من ورکڑی ودتا پا دنیا کی خکل جون خکل حالت یا نیکی توفیق دا نیکی وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ او بیشکا وی بدے پا آخرت کے لَمِنَ الصَّالِحِينَ خام خاد نیکان خلقنا دا صالحاننا ثم اوحینا الیکا بیا وحی کڑی و منگتا تا اے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا چتا بداری کوتا دا ملت دا دین دا ابراہیم علیہ السلام حنیفا دیر مخلصا یعنی هاغ ابراہیم علیہ السلام چھ دیر مخلصو یا مائلو دا ہر طرفنا اللہ طرفتا وما كان من المشرکین او نو دا ابراہیم علیہ السلام دا مشرکاننا انما جعل السبت بیشکا گرزول شوی و تعظیم دورز د خالی فرض کړل شوی و تعظیم دورز د خالی علی الذین اختلفوا فیه وهاغ کسانو باندې چې هغه اختلاف کړو پدې کې وان ربک او بیشک ربستا لیحکم بینهم خامخا فیصله بو کی پمنز د دوی کې یوم القیامت پورز د قیامت فیما کانو فیه یختلفون پہاغ سکی چی دوی پہاغی کی اختلاف کولو ادعو الى سبیل ربکا بلل کوا رابلا لار درب خپلتا بالحکمت پا حکمت سرا یعنی پا محکم دلائل سرا پا محکم پاغی اخیارتیا پا خبرو سرا پا دانشمندی سرا والموعظت الحسنت او پاغی وعظ خیست سرا وجادلهم او بحث کو د دوی سرا یا مانا دا چی جواب ورکو دوی لرا باللتی پہاغ طریقہ ہی احسن چاگر دیر خیستوی ان ربک بیشک ربستا هو اعلم بمن ضل عن سبیلہ ہغا خپو ہدے پہاغ چا چسو گمراہ کی گی دلار دہغنا وهو اعلم بالمهتدین او هغه خپو هده په هدایت مندن کو پلار مندن کو باندې وَإِنْ عَاقَبْتُمْ او کچرت بدل اخلیتاسو فعاقبون پس بدل واخلیتاسو بمثل ما عوقبتم به
پشان د هاغې چې تکلیف رسولې شوی دی تاسو ته. ولئن صبرتم او که چرته صبر کوئ تاسو لهو خیر للصابرین نو دا صبر ډیر غوره دی د پاره د صبر کوونکو. واصبر او صبر کوه اے حضور صلی الله علیه وسلم. وما صبرک ندے اجر د صبر ستا الا بالله مگر دے پا اللہ باندے یا مانا دا وما صبرک او ندے صبر ستا الا بالله مگر پا توفیق دا اللہ سرا. ولا تحزن علیہم او مغم جن کے گا اے نبی علیہ السلام پا دوی باندے. ولا تکو فی ضیق او مکے گا مپریوز پا تنگسیا کے مما یمکرون دا ہاگ سنا چی کم دوی مکر و فریب کی دوی کم تدبیرو نکی. ان اللہ مع الذین اتقوا بیشک اللہ تعالی دے د هاغی کسانو سرا چې څوک ځان بچ کوي د کفر شرک او نافرمانونا. والذین او د هاغی کسانو سرا هم محسنون چې هغی احسان کون کی وی نیکی کون کی وی د الله د مخلوق سرا.